نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد وانه خاتم الانبياء رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم الانبياء دا اخری پیغمبر دا وامام الاتقياء او د نیکو خلقو امام دا وسيد المرسلين او د ټولو پیغمبرانو سردار دا وحبيب رب العالمين او د رب العالمين محبوب دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آخری نبی دا پدن بعد بل نوی نبی دا نه پیدا کیدونکی او که څوک د دې ختم نبوت د عقیدې منکر وي دا سړی د اسلام د دایرې نه خارج ده. سورہ احزاب کې الله تعالی فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پتا سے نارینہ و کے دچا پلار نہ دا ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین خدا دے اللہ تعالی رسول دا او آخری پیغمبر دا خاتم النبیین دا پدا باندی نبوت ختم شوی دا. نو دا سے اجماعی عقیدہ دا چھ کم کس دے دے عقیدے انکار ہو کی دا سڑائی دے اسلام دے دائرے نہ خارج دا او دا سے حضور خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے آخری نبی مطلب دادا چ اللہ تعالیٰ دے پیغمبرانو کم تعداد مقرر کرے دا کم ایو گنتی مقرر کرے دا دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اطلاق باندھے آغا تعداد مکمل شو وس کا کم یو کس دے یو دا سے پیغمبر دے نبوت اقرار ہو کی قائل شی چ آغا پواجہ باندھے دے پیغمبرانو پر تعداد کے اضافہ راشی نو دا دے ختم نبوت دے عقیدے منافی ہم دا او دا سی داغا کفر ہم دا. نو ختم نبوت دا و دا سی اجماعی عقیدہ دا چی دے انکار دے وجنا سڑائی دے اسلام نا خارجی گی او دا سی شرع الفقه الاکبر کی ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ دا لکلی دی و دعوی نبوت بعد نبینا صلی اللہ علیہ وسلم کفرم بالاجماع و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پو نبوت نباد کم یو کس چې د نبوت دعوه وکړي دا سړی بل اجماع کافر ده. نو دغه نه دا معلومه شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آخری نبی ده، آخری پیغمبر ده، په ده باندې د پیغمبرۍ والا سلسله ختم شوې ده او که څوک په ده نه بعد د یو داسې پیغمبر د پیغمبرۍ قائل شي چې هغه په وجه باندې د پیغمبرانو په تعداد کې اضافه راشي نو دا سړی د اسلام د دائرې نه خارج ده. او داسې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه دا روایت مروي ده انه سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم وایما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا ویلي دي ان مثلی ومثل الانبیاء من قبل کمثل رجل بنا بیتا فاحسنه واجمله. وای دما مثال او ما نه مخته تیر شوي څومره پیغمبران دي دغه مثال داسې ده وای لکه یو کس چې یو ښکلی کور جوړ کی الا موضع لبنة من زاویا بیا دا سړی ورشي د یغ عمارت د یغ کور په یو کونج کې د وی خخت غونځی پریدي یو غار پکې پریدي بیا خلق دلته راځي فجعل الناس یطوفون به ویتعجبون له خلق ډیر په تعجب سره دا وای دی د حسن دی وجنا د دوه کور غیر چا پر چکر لګوي او دا وای هل لا وزعت هذه اللبنه د سړی چې دا عمارت جوړ کړی دا دغه عمارت په دایو کونج کې دی وی خختي غونځي زی ولې پرې خی دا د تعجب سره دا خبره کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام وای فانا اللبنه وانا خاتم النبیین وای په دوه کور کې دا یو چې پرې خو ده شوی یو خخته دا وای دا زیمه وانا خاتم النبیین او زه اخیری نبیم. مطلب دا ده چې د نبوت یوه سلسله شروع وه الله تعالی چې کوم د پیغمبرانو تعداد مقرر کړی و هغه پوره شو آخری یو تعداد یو کس پاته و هغه زه راغلم په ما باندې هغه د پیغمبرانو تعداد مکمل شو. او داسې د دغه بلډینګ د دغه عمارت مثال دا داسې ده لکه د نبوت یو غونچه وي یو بلډینګ وي یو کور وي زه چې کله راغلم الله تعالی را ولېږلم د ما په وجه باندې الله تعالی دا د نبوت بلډینګ او دا د نبوت چې کوم کور ده دا مکمل کړم. دغه نه دا معلومه شوله
چې زه آخري نبی يم په معنا بعد بل یو نبی هم نشه راتلی او ختم نبوت عقیده دا داسې یوه اجماعي عقیده ده چې کوم یو کس هم د دې عقیدې انکار وکړي دا سړی د اسلام د دایرې نه خارج